زمونږ ډېر ګران مېلمانه پښتو اکیډمۍ ډایرکټر نصرالله خان یوسفزای زمونږ د پښتونخوا یو ډېر نامتو د پوهانو مور مشایرانو شاعر او زمونږ د نن د دې علمي صدر تفاصیل یوسفزای صاحب د هغې سره د هغه کې نور ډېر ګران شاعران زمونږ ملګري خصوصاً پاچا کې سب ځکه چې موږ سره په سلام کې دی حاضر دي او داسې نور ډېر شاعران ما د ټول ټول مدرسې د هغې نه علاوه زمونږ د دې کالج مختلف پرنسپل او اوس د ګورنمنټ کالج پېښور پرنسپل پروفیسر شریفګل صاحب زمونږ ډېر محترم بشر خطر کالج پرنسپل شوکت الله صاحب دا چکرمټه کالج پرنسپل صاحب نعیم خان عطاءالله شاه صاحب دا چیني کالج پرنسپل زمونږ دلته د خوشا کالجونو نه راغلي پروفیسران پوهان زمونږ ګران مېلمانه د دې کالج ډېرو بوډارو بچو السلام علیکم په لنډو ټکو کې ډېر وخت وشو د مېلمنو ځکه شکریا ادا کړو چې زمونږ زما ډېر خوشاله شو خصوصا زمونږ د دې کالج د دې ماشومانو په دې اپروچ باندې د دې په دې شوق باندې او د دې په دې دومره ښه دار باندې چې هر شاعر ته وخته نو په دې باندې مې یقین وکړ چې ډېر خوشاله شو او شاعران خو شاعران وي مونږ ته به خلک راځي پس دا د دې پیسې راغلي دي او مونږ هر وخت د دې چې راځي ترجمة نانسي قنقر